السلام علیکم قدرمنو ملګرو، په یو بلا معلوماتي ویډیو کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. دوستانو، په دې ویډیو کې در سره خاص معلومات د دې باره کې شریکوم چې د ښځو د بدن هغه کومه خاص حصه ده چې سړی ورسره ډیره مینه کوي، او یقینا چې تاسو به ضرور غواړئ چې په دې باره کې پوه شئ. نو دا ویډیو در سره خامخا تر اخره وګورئ، کېدای شي دا معلومات ستاسو لپاره ډیر نوي وي او په علم کې مو اضافه وشي. خو د هر څه نه وړاندې زموږ چینل خان کلیک در سره سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم لایک کړئ. دوستانو، ښځه چې نازک مخلوق یادیږي او رښتیا هم چې نازک وي، ځکه چې د سړو په مقابله کې خو نه د هغوی زور دومره وي او نه د هغوی طاقت د سړو برابر وي، نو موږ دا ویلی شو چې د سړو په مقابله کې ښځې نازک وي. هر سړی غواړي چې ښکلی او ښایسته ښځې سره واده وکړي، او دا هم غواړي چې د ښځې اخلاق مې دې ښکلی وي، ځکه چې د واده کولو سره سړی غواړي چې کور مې د خوشحالو ډک شي. نو د ښځې د ښایست اندازه خو د هغې د شکل نه لګېدلی شي، یعنی صورت یې معلومېدلی شي، خو د ښځې سیرت معلومول، یعنی د هغې اخلاق او کردار معلومول ډیر ګران کار دی، او هغه د واده نه پس معلومیږي. په سړی باندې ښځه د ښایست له وجې ګرانه وي، خو که ښایست سره اخلاق سم نه وي، نو د وخت په تیریدو سره د خاوند د زړه نه غورځیږي او بیا ورسره خاوند ډیر بد سلوک کوي. خو که ښځه خپل اخلاق یعنی سیرت ښکلی کړي، د خاوند خبره ومني او هغه سره په هر حال کې ګزاره وکړي، د هغه خبرې مني، نو واقعیا چې داسې ښځې سره بیا خاوند ډیره مینه کوي، او دا هغه یوه لویه خوبي ده چې په خاوند باندې ښځه ګرانوي او خاوند یې قدر کوي، ځکه چې ښځه د کور نه اور هم جوړولی شي او جنت هم جوړولی شي. ځینې ښځې بیا په دې میشن باندې د خاوند کور ته راځي چې په کور کې به بربادي کوم، د خواښې سره او د کور د نورو خلکو سره بغیر د سوجې بد اخلاقي کوي، او کوشش کوي چې په کور کې بیلتون راولي او خپل خاوند بیل کړي. خو د وخت په تیریدو سره سره خپل خاوند سره هم نالګي پیدا کیږي، او اخیر ترې بیا خاوند هم زړه توری کیږي. خو که یوه ښځه د شورو نه خوش اخلاق وي، خواښې ته د خپلې مور په نظر ګوري، د خاوند خویندو ته د خپلو خویندو په نظر ګوري، او د کور نورو کسانو سره هم په خوش اخلاقۍ سره وخت تیروي، نو بېشکه چې د کور نه به یې جنت جوړ شي. خو په دې شرط چې خواښې او د کور نور خلک هم ورته د خپلې خور او لور په نظر وګوري، نو د داسې کور نه بیا جنت جوړیږي او خاوند به هم خوشحاله وي، او همدغسې ښځې د خاوند ډیر زیاتې خوښې وي او مینه ورسره کوي. نو دوستانو، دا وه هغه یوه لویه خوبي چې د خاوند په ښځه کې ډیره زیاته خوښه وي، او داسې ښځې سره خاوند ډیره زیاته مینه کوي. امید لرم چې دا په زړه پورې معلومات به ستاسو خوښ شوي وي. خامخا در سره ویډیو لایک کړئ او زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ. که تاسو هر څه نظر لرئ، نو مهرباني وکړئ موږ ته کمنټ کړئ، موږ به تاسو ته جواب درکوو. تر بیا، د لوی الله پامان.